جوهی د سند په جنوبی صوبه کې د پاکستان د مالی مرکز کراچۍ شمال ته نږدې 350 کیلومتره کې پرته سیمه ده چې په تیر اوړي کې غیر معمولی موسمی بارانونو د ټول پاکستان په پرتله دا سیمه تر ټولو زیاته وځپله. تر اونۍ اوسیدونکي په کښتیو کې تګ راتګ کوو، لارې تر اوبو لاندې وې، خو اوس له تندې سره مخ دي. په سند کې کرنه په عمده توګه د اوبو لګولو په کانالونو ولاړه ده چې لا تر اوسه په بشپړه توګه نه دي رغول شوي. د سیلابونو له امله د پنبې او وریجو حاصلاتو له لاسه ورکولو وروسته کروندګر اندېښمن دي چې د اوبو نشتوالی به د دوی د غنمو حاصلات کم او د پورونو بوج زیات کړي. دلته ټول کروندګر په ژورو پورونو کې ډوب دي، هیڅوک نشي کولی بیرته خپل زاړه مالي حالت ته راشي. لومړی په اوبو کې ډوبو، اوس په تنده کې. زما پور زما د ځمکې په ارزښت دی. شاوخوا دوی میاشتې د سیلاب ځپلو په کمپونو کې تر اوسېدو وروسته د کلیو اوسېدونکي اکثره بیرته راستنه شوي، مګر ژوند له عادي حالت څخه لیرې دی. دا 25 کسیزه کورنۍ په خیمه کې ژوند کوي. دوی یو وخت د سخت موسم لپاره په سر چت او د خوندیتوب لپاره دیوالونه لرل. مونږ هر څه لرل، د هر چا لپاره خونه او تشنابونه. اوبو هر څه له منځه یوړل، اوس یوازې خیمې لرو. که راتلونکي بارانونه دا خراب کړي نو بس کور ورک شو. مګر دا ټولنه لاس په سر نه ده. دلته د جوهی پهار کې د سیمه ییزې نادولتي ټولنې سجاګ سنسار رضاکارانو د عامه پوهوي لپاره د ښې روغتیا په نوم ډرامې لپاره تمرین کوي. او بیا بله نادولتي مؤسسه چې د نوم معنا یې نړۍ راویښه ده، د ښځو او نجونو سره د مرستې لپاره په سلګونو تشنابونه جوړ کړي دي. ځوان نجونې به څنګه ښوونځي ته راشي که چیرې دوی اړې وي چې بیا بیا تشناب ته لاړې شي؟ مونږ په شلو ښوونځیو کې تشنابونه جوړ کړي دي. ګټه یې دا ده چې هغه نجونې چې پخوا ښوونځیو ته نه تللې اوس په خوښۍ سره راځي. د نړیوال بانک په مشرۍ د یوې څېړنې له مخې د پاکستان حکومت د مرستندویو ټولنو په مرسته د سیلاب ځپلو لپاره په میلیونونو ډالر لګولي دي، خو د نغدو پیسو له کمښت سره مخ پاکستان د بیا رغونې لپاره 14 میلیارده ډالرو ته اړتیا لري. د جنوري په میاشت کې د بسپنې ورکوونکو په کنفرانس کې له پاکستان سره نږدې 10 میلیارده ډالره ژمنې شوي دي، مګر د دې پیسو ډیره برخه به په راتلونکو څو کلونو کې د پورونو د پروژو په شکل ورشي. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.